فرد اولم استصاب دون بيدان دوايا بيرا خد بيجانا بيدانا يا بل بيسترق كاقا وليت وشي زمدار بي تخون بسي قاعد راوي شخو سنلون بيدانا La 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 نبیلیش مامی مورت ویلی دیلی خوچستاسو اخبال حیثیت تو بورم نخیال می نرازی چستارو رو بدارشتو منی نیزانا تا تا پتا دا چیسا بیل تا جون نشن کولی او بیل تا مورت ویلی رشتا دا دیگل حیثیت سی خبر دا خدا خو سکیگا ماب زبا بی مور راو لیگا نورو چی سکیگی نو پټول ور مانو نو می او بوړی بی بی او بوړی زویا ته ولې مایو سکیږي نبیله زمان لی ورزی دا او وانتاج می لی ورزی دی ما ته وبول انکار کوي او بچی تا خو بیا د وینې رشته را عجیبه وینه ده بی بی یو د ترس وی د بل د ترس وی سره مزدوری کوي بی بی زمونږ د غو په حیثیت کې د ځمکې اسمان پر اخته بچي تاسو د قسمت نه وښته د چاسته بل وی او سوفیا سینسا زبدا مانتاج ورستا د پاره د نبی ورستا سرور وځي شروانا لا ندخانا لا يا لك بيزانيا داسي او خواب الخواب کرزي سر ميگي در خط لي لسا يا لك اقاب دي تنشن كيام يا لك تاسر ايسا تنشن دي تو خوي مڑا دشکور دسر خوري کاکا د شکور د سره چرته ده زموږ خو نوړی په منډه ده چروانه ده نو دخانه ده دا راته ووایه بچي چې ستا څه مسله ده کاکا مور مې تللې ده دا مونتاژ له لادي کره د نبیلې په رشتې پسې سر سر
يا بلدانيا دا هو قطع شرطة دا غرمي ندي لدني شو مطلب كاكا؟ مطلب دا چه دا غرمي خو بنا اكثر بي تعبيره شرطة تاسو او شرطة غرمان ني يا دا خده مسلمانا چين دا خامو نولي نابنا وخير بطا نشتا شیر منتاج لالا با نمور لسه جواب آورده دیم چاچی دا تاونه تا ده نه دیم بیت مولد پر آکه منتاج آبا چی مولد خیر دیم چی انکار را تاونه اصلا کمو کیو می نیو او یو بنت مو هر سمالوم دیم انا نه بخير وړو د بیا څخه نه راشم زویا زه به تاسو ته وګورم چاچی ته به غمو قبلی ولی زلی ونی سپیچی چلیم چی زخفل خور تاسو ندر کم پتا نه لګی نه بلی ولی ماته دا خبره ډیره ګران ښکاری پیزانا زما خو په خپل زما د اصلو لکه د شګې د کمر نړۍ کې سم ثوري خورې قبول کم خو ستا جدای نه سلام کنه بلی اما تاج لا ته نیاز بینه لوي کړې ولی هغه بس تا خوشاله ته نه ګوري سر پیزانا زما رو په هر پیسې لکه خود مختار دي او بیا دې نو خو ارمان نه چاته ښکار دي دا لاله مې خو امید ساتو او بیا دا خبر وخت اخلي ما یو ځل دوه باندې نه کیږي چاچی دلنا اخیله تسلی ورکړه ما ته بده چې دا لږ پس لږه سیتی لري ډېر ښه نه ویلې الله دې خیر چروانه دا نو دا خانه دا نیکا تر بور دی را تا دمرا پسا رو خیشو چه او تا سرا زن یو شانتی کول گواری پیس طلب کاغا که دا خوال کانی واسطه وی تو گی دردان با پا چرگانو پسی نگر زیدن دنیا دا وی با هی سوک دخپل خیال منی ندی او بیا دا پیزان لار خو تاسو خوار کریه تا پلار په لیوان توب کې مړو دا خو شکر دی چې ستا د مورې سا چاګیرو نن پې ته مزې کې مزې پېستلب کاکا د هر څه نه خبر یم چې روانه ده نو دا خانه ده نیکا ته یو بل کار ولې نه کوې څه کار پېستلب کاکا تربول تا دیو شرط کیرا شرط؟ دسه شرط پیس طلب کاکا؟ نیکا
ورته وایا چې اول ځان زمونږ د سیالۍ کا مال او دولت پیدا کا د هغې نه پس په د خور رشته در کوم. فیصطلب کاکا په خبره کې دې وزن شته، داسې به تربور هم د مخې لرې شي او ناویات چې زما په مور پلار کوم ناسازې کړي دي ما ته به د هغې د بدل موقع هم میلاو شي. ای بچی د لوی شه اوس زما په مقصد ورسېدې. فیصطلب کاکا ته صرف تماشه کوې. اے نویاتې، تا او ستا د خاوند د لاسه زه ډېر په بې عزتۍ د نوکرۍ نه راوتی وم. ته تماشه کوه چې څومره کندې درته کنم. نبیلې بیبی د بیجان د جواب پته ما ده زه کاره نه کړم. فیزانه ته بیجان به تمه کېږي مېما، هغه په کال کښې تاسو پسې جواب نه کوي. چاچی ته ووایه چې بیا راشي. ټیک ده نبیلې، زه به بیبی ته بېګاله بیا هم ووایم. اوس ورځم بیجان وي چې پټي کښې به خیال دی سبا له دا مالدار دې کره بیا ورشم. ها بیبی ورشه، په محلت کښې هم ورځې ووتې جواب ونه کړو. ټیک ده بچی، سبا به که خیر ورځم، خو ته اوس اوده شه او هېڅ غم مه کوه. ښه ده بیبی. یا پروردګاره، تا اولاد هم ساجي بس هېڅ دی، نه یې د خوشحالۍ نه مور او پلار له خوب ورځي او نه د غم نه. لورې ته مه خفه کېږه، زه به ستا د رور نه ستا او د فیضان خوشحالۍ غواړم، که په سوالي که په زارۍ که په مینه تي. چاچی زما په ځان پروا نشته، خو که یاره ده راسره نو ستاسو ده چې بیجان مې تاسو ته سوینه ویل. ولې به وایې لیونۍ، او که وایې نو وایې دي که نه، مور د بچي دپاره هر څومړي. زه دې رشتې ته تیار یم، خو زما یو شرط دی. شرط بچی؟ زما یې سید ته وګوره، نو بیا هغه څه شرط راسره کېده. ځکه خو درته ویم چاچی چې زما او ستاسو په حیثیت کښې د ځمکې اسمان فرق دی. زه به خپله خور تاسو له په دې شرط در کوم چې تاسو په حیثیت ځان زما برابر کې زما. بچی تا ته ښه پته ده چې داسې نشي کېدی. زما بچی داسې نشي کولی، په ټول عمر کښې هم نشي کولی. چې نشي کولی ستا زوی بیا به خوبونه ولې ویني؟ چلو څه تعبیر نشته. یا زویه، رشتې په حیثیتونو نه کېږي، په مینه مینه او په خلوص کېږي.
چاچی زما دغه یو شرط دی کله چې د زوی ځان زما د حیثیت برابر کو زما خور زما په کور کې ستا امانت دی بس بس بیا ٹھیک دا بی بی چھ خبر دا حیثیت شوا نو زب زان دا مانتاج حیثیت تا رسوم زب زم بار نا لیتا اول تا با مزدوری کو نا سویا نا نو ما بچی دا خورا مکتا سے بھان ما اوکڑا تا خوزا ما دستر گو لیم بھائی کیا سویا ستا نا بغیر مزا سوک ہو مزا ما سوک دی بدی دنیا کی بیبی اوس خبره د پتو د غیرت ته او زه نه بیله د پتو غیرت په جنګ کې یوازې نشم پرېښودی بیبی نشم پرېښودی خو زویا موږ سره هېڅ نشته د ویزې پیسې به ته د کوم ځای نه راوړې دومره دولت خو موږ سره نشته زویا بیبی ته غم مه کوه الله به خیر کړي زه سیار دوست نه قرض دار کوم خدا شرط دا به ضرور پورا کوم ضرور بچی ملګری شي خدایا ته په خپل رحم وکي ته په خپل رحم وکي الله چروانه ده نو ده خانه ده واقعي دا خو تا ته نیک ډېر ګران شرط ایښی دی داسې شرط خو ظفر خان مومن خان ته ایښی او د دې شرط دپاره یوسف خان هم د شیربانو په مینه تیر شوی دی موسی خان د ګلمکۍ دپاره د هندوستان سفر کړو ای میلانیا ته به د خپلې مینې دپاره څه کوې هم کاکا زه به هم د دې شرط پوره کولو دپاره پوره کوشش کوم نه ته ماته ده ووایه چې تا سره دوله شته نه جرده شته نه مړه خو دغه یو پوره کېدی دی خو چې څه کې د دغې کور په سر به کې کاکا ستا مطلب څه دی چې زه کور خرڅ کړم خو زما مور یا خوریا خرڅ نه ځي ګاڼه ځي دا غم به دله زه وکړم یا ټینګ کرتا دا کار نه زر تر زر وکا چې څوک راځي په کور پیسې راکړي ته به همشا تا ته به پیسې میلو شي څه خبره نه ملي داسې ښکاري چې څه ویل غواړې بلجن ما له فیضان خبر ده ما سره د هغې خبر ونه کړې چا چې زما مور پلار سره بد سلوک کړی دی بھائی جانا موږ سره کاکا او چاچی هیڅ بد نه دي کړی موږ ته د خپل پلار دلاسا نبیلې خبردار چې د پلار پاک له یو خبر هم ونه کړې زه به تر مور ته ستا یو لوکم ونه کړم بھائی جانا زه پښتنه یم بغاوت نه کوم خو احتساب به کوم
اغم د خپل ځان استاد سوچي چې څه بده بل چا ډولېږي کینم نه دا به اسې ستاسو خیالي نو بیا ټیک ده چې کله پیزان زما شرط پوره کړو نو زما واده به په واده باندې وای جانا که پیزان داسې وم نه کړو نو زه به د اخري ساګانو پورې د هغه انتظار کوم خولی کنا چدار صاحب زوانانو سر لرازی دی وقت که ما دستا دا حوصلی ضرورت دی بی بی دستا دا حوصلی ضرورت دی بطن لگی بچه چی ولی ما تا دا سخکاری چی ترازی نو زبتاو نمینم سما دا ساگانو شپیر بپور شوی زویا فیزانہ بچے تم جانا زری گاونڈیا نو کر ورزم مستا پرتوگا خرو دا پارا گیتا وے نا کڑے دا اور بیگ میں دل پخپل لاسرو تیار کڑے دے زورزم خسویا پیزانا بھائی جان میں کورنو نو ماوی راش لگتا سو کر راشم چاچے میسی شو گاونڈیا نو کر اور ولدا اس پرش پیزانا تو ہاں ما خپل زد کر کے ہاں نبیلے دازید نرے دا ستاده حاصل دو کوشش دی زبا خپل وس کوم باقی چې په تقدیر کې سلی کلی دی فیزانم په تقدیر کې انسان وس بر نه دی زبا زبا اوس تاسو سره خپل فن پالم ستا په انتظار مې ساوتې هم به نبیلے ستاد حکمر غنرو قسم چھ دستر گدا پارا ما دار و سنسار وانا خوخ کڑی دی طلب کاکا پتربور دا غر کے دو روز اخیر رو رسے دا ہاں ونیکا ونیکا چنوار دا نو دا خان دا غریب دا خدا پتم نشتا چه زما کور چا سر گانا شوی دی اگر تا سر پیس طلب کاکا پیزان با پا جون روک شی او مور بے پا مر نیکا پا کار خودی لکا چستا مور و پلار سر خسلو
نه دې کړی. پیستلب کاکا، سلوک په تو زما وګورې، چې زوی کله جاست وهېږي بیا ګوره. سبا روان دی، د خپې زوی به دې د همیشه لپاره وځي. ګوره بی بی، که تاسو دواړه داسې جاړې نو ما ته به ګوره دا تک ډېر ګران شي. بچې، میندې خو پیدا جړا لدي، که زه خپلو سلګو ته ډېر د صبر بندونه وبښم. هوښ کې وړې زویا بی بی، زړه ټینګ کړه. ګوره مانتاج لالا ته به وویل چې زما دا امانت ډېر خیال ساتم. ته ځانه، ته هیڅ غم مه کوه، ستا امانت به ستا فت ساتي. که زه کلابوت هم شم، نو په تابوت به مې ستا نامه لیکلی وي. اور چې بلیږي لوګې تخیږي، دا بے لوگے لمبے زما دزڑ نزینا. اڑتا ہجرا خاورے ریکلم چاہتا نا ریکلم مالی جازت راکی نا وقت کی پر یادونا. انتہا ندا او ابتدا دا انجام په خیر چې انتها بسنګ وینا. انگار می بیا د زړه تازه شو، سمود پس می دیا رکړل دیدنونا. ګران د ګران ستا جدائی ہے، ستا جدائی ہے گرانا دا گرانا، گرانا دا گرانا ستا جدائی ہے، ستا جدائی ہے گرانا دا گرانا. ستل يا ركا سوق دي ده وتنشتا جواله دي او دلتا بروت دي يا ركا تزرع شنا هدي كارد يا موبايل وغيره شتا بيلي تون دسر خيار يس نشتا شنا ختمت ابيس نشتا ما بخیل پولیس ته اطلاع کول غواړم. نه نه، داسې کار وکړه چې دې هسپتال ته داول وسو. پته دې ونیسه ما سره. خوښه مې
سیبا دا سړی خو راخو نه کوي ته سره وسکه هغه زکه شوکته چې ډاکټر وای چې د دې سره د لګېدو سره د دې یاداشت لیدي نو بیا سیبا ډاکټر نور څه وای نور دا وای چې د دې سپته نه لګي د دې یاداش کاله مخلي دوه کاله مخلي او کې دې ټول عمر همشي نو سیبا بیا یو کار وکړي د ته تصویر په سوشل میډیا باندې ورکړي چې وارثان یې پیدا شي دا سوچ ما هم کړی و خو فکر کوم چې د ده دښمن ته اسانه نه شي او بیا د ده ژوند ما ته خطره کې ښکاري اچې صاحبه دی به تر څو دلته تر څو چې نصیب دلته وي او بیا ما ډاکټر سره خبره کړې ده هغه به وخت په وخت راځي او د ده چیکپ به کوي خو ته داسې کار وکړه چې د ده خیال ساته ٹھیک ده ٹھیک ده صاحب تاسو خیر دی مدار ما هیڅ کم نه لیدل کم از کم یو فون کدرې خو به کړې وی کنه نه ماتا جزو یا نه زما بچي داسې نه دی هغه ته بس هغه ټپی خرابې غچوي نه لا نه به خیر غواړو چاچی او بل ته یوه دې پرې کوو کیسه کې زه چې زوم هم کرم نه زو یا نه تل ته زما د زوی د قدم نو ما زوم نه دی په دې کور کې دا غیا دی نه دی نه زو یا او دلته دلته هغه ته وجود وی په مالګي نظم زړه دې خپل کور چنتم نظم نظم چاچی یا چاچی دلته نور خرابېږي بیماریږي هلته مونږ کر راځه کم از کم نبی له خوبه خیال ساتي کنه هله شپه صدر راواله راځه چې زو چاچی ما ته نه ویلې ویلو چې ځان سره لاس نیول راواله هله راځه صدر راواله چې زو راځه یا زو یا صرف یو ځل خو راشه او دومره راته ووایه چې د بلې زه ښه یم صرف یو ځل زما او د خپلې بوډۍ مور ته خلک وګوره چې ته د خور په بیماری باندې ډېر زیات خپه خصوصو تا په خپل واسو کو ان ډاکټر لره بوتله هر طبيب لره بوتله او پیرو په کله لره بوتله پس طرف کاکا الله تعالی د مظلوم ملګری وي مونږ د خپل طرفه د پیژاند بربادي تابعا کوله خو اصل کې برباد مونږ شو یو نیم کال شو د پیژاند خو تا ته پته شته چې دا یو نیم کال ما خوب نه دی کړی هر شپه مې په میګتون دیریږي نور غار ته ستوې یا ستوې په سلام کاکا ته ډیر ظالم انسان یې ستا په نام سو شیطانې کې رالم د خپل بلی سر مې
ډیر نه هوا سره کوکو دا ته زو نه کا ای اوستا پلا سره ډیر پات سلو کړو او ته وسم چپ زما تر کو دما پلا د پارا ځان کار کړو او زما پلا زما پلا د خپل نشو ته ماشو د پارا دغه ټول کې دا تللی دا خو خدای چې زما د راتل چې اجي سر سره ظلم زیاتې نه لشي کړي نن به نن به زما د بیمارې خور خدمت چا کولې ډېرې ښې ورځې شپې راته تېرې شوې دي نو داسې مې دم نه درځي خو ښه به دا وي چې وشه زما د مخېنه وزه چروانه ده نو زمانه ده تېسته لپه زه ځان به چېرته بل ته وګورم شوڑا نه ډېډې وجه راغلی ګېډې پوره یو کروڑ روپۍ دي یو کروڑ او یو کروڑ سبا شپې لوټل دي ځکه چې بل ورځ بیا هغه بینک ته وړي ای شوکتیا ستا څه خیال دی څه به کوو زه به تاسو ته ورکو نو پرېږدم او زه به اوږده شم بیا تاسو پیشې او ستاسو کار نو بیا خوښه مېره شوکتیا خو چې ته ځان داسې اوږده کې لکه چې مړې چاچی ماں باپ کے چاچی تو کیسا نہ پلم سوشی دانے باندھے ماں بھی دس سڑی سلم کرے شیطانے خبر مگر
سلام جيب كده خبل كارو باسا شوكتيا تما لاندو وقت نده سوق تي راكا سوري تا تيري اداشت نده لكور كليم پتا نده رازه Thank you.
ستا یاداش واپس رانه او بیا زما غا نوکر شوکت او سنگری او منگری ستا په همت باندې گرفتار شو تاسو هم زما محسن یې که تاسو نه نو خدای خبر چې زما به څه کېدل نه پېژنه نه انسان هغه دی چې د انسان په کار راشي او بیا ګوره که نه که ته نه وي نو نن به زوم نه ومه او بیا دا هر څه د دې امتحان د ورځې د پاره و پته نشته چې زما مور او نبیله به څنګه وي هغوی له ما دروغو د سپرلي تمه ورکړې وه او اوس چې ما خالي جولۍ ویني نو د هغوی پڼه به څه تېرېږي نه پېژنه نه ته به خالي جولۍ نه ځې او تا چې د کومو پیسو د پاره زما ژوند بچ کړو که نه هغه ستا حق دی حق نه جي نه دا هر څه ما له دې دپاره نه دي کړی پېژانه پېژانه او بیا ستا ارمانونه چې پوره شي که نه نو دا به داسې وي لکه چې زما د ژوند مقصد پوره شو او بیا زما څوک دي شاید چې دا زما فیصله نه د الله فیصله وي دیو کم خاطر ها اوان تاج لحظ کرد
سلګوده یو زل راشه کران سامي په وتودا یو زل راشه ستا غمونه رانا ګیر چا پیر ناستی تماشا می د کتودا یو زل راشه وړت چود اسمان روحان ستوري سپوږ می هم په پری وتودا یو زل راشه زړګي د باغ مالیارا چرته لاړې ګلو بوټې پر رژېدو ده یو ځل راشه تا خو ویل چې سپرلی راشي زه به راشم ستا واده اوس د مدو ده یو ځل راشه د اختر میاشت په لیدو ده راشي يوزن راشي يوزن بيبي نبيلي ته جوړ زما پر اتک باندې خوشاله نشوې هه ما خو وی تم ته په لیونه منډه خوشي له مال راشه ویلې ما ته پته ده چې ته مور به مانه ډیر خپې خو که تاسو ته ما خپل کیسه دی رګ لگا نه نو تاسو نه خپل جنا نه ير شيخه ویلې زه تا ته خبره کوم ته خپل نه کی تا ته مې نه ویلې ویلې راغلم او په خالی میدان زمانه بلې ما ته ارګلیو نه وې وی نه وی ارګلې نه پېدانه نه نه بلې تاسو ریسکاله پیو پایلې شي ګولې تاجه زمانه بي بيس شوه ولی هغه مال نه راځي تا ته یې کړم تا یې ته ولې غلې زما مور چېرته ده چېرته ده زما مور پیدانه ستا مور د خاموشي هغه ښار ته تللې ده چېرته چې نبی روانه ده پېژانه زه ډیر ظالم یم زه قاتل یم د خپل خور د خپل چاچی او ستا د ارمانونو چې ته ما له څه صدا راګې ما ته قبوله ده نام تاج خان نام ما ستا شرط پوره کړې دی او مانه با زمان مور او زمان مانه
سوک را کئی سوک برا کئی مالبا مالبا داغ اس پر لوئی صاحب سوک را کئی کمچه ما دروکی او تا گمنا میں پس پر روکی دیکھ کرے مانتا چھان نن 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 اور کا پر تو ورتا ہو لیتا اوے راجوان دیکھا پیسا مارینا راجوان دیکھا پیسا مارینا Mas onde é que me dá mais uma? Se será pior, verá! Pior, verá, mata, será tão ruim! Que fez a nada? Trabalhe! Rolá! Amanta, desgarda! Restei pra pessoa! Por mim, o que é que? Capitã! Tira esse gole! يا خدايا يا خدايا يا مالك ما مورا يا مالك ما مينا او يا يا باوانا يا باوانا تمي تهالا او خبر نشوي اخبلو بينو بيسنا وطلدنا تيرشو او هغا وقتونا تيرشو چفا دي دنب دجانا نمڑ دما گرانا دگرانا ستا جدائی ہے ستا جدائی ہے گرانا دگرانا گرانا دگرانا